أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين صدق الله العلي العظيم عندما قبل سر دلية وسدر آيات الشجراب تدادي شد فرون سبق شاق آخرني آيات هغا نيويم بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله فأغكى الله عز وجل سبب بيان كريو ذي دا كفر شداغ يهود دا كفر ولي كيه هلا سبب وشو لاغاغ بغاوات وحسد دي دي حسد ني ولي دي وسبا جي خبر شبو يرش دا نبي حق نبي دي دا كتاب جور سرا دي دا حق كتاب دي مگر بغاوات يچش دي حسد يچش دي حسد يدا دي براو المدغ نبي ولی اغز مش پا جمع کنه را دی چا دی اسحاق علیه صلات و سلام اولادات دانو چه دی اسماعیل علیه سلام پا اولاده که دانو زن سمان علیه اهلا و الفباء و بغغضب علا غغضب ولی الكافرین عذاب و محین پا دی او سبکی که چه دی پا دی که الله عز و جل دی ده دغا کپر و حسد ده پار دلیل پیشی چه دی سی گوری الله ازن اکی نوای ما چه دی ده حسد ده وجه ایمان نراوری داغ دی وسب ده دی خبر خبر در ترانه قلکم چه دی داغ از خبر کی برملا حسد زنی مال میجه که ده اسمه مزمن پوست واس ده ده پرون ده خبر اثبات تر ته پیشی دلیل پیشی چه الله وای ما چویل چه دی پر ده نبی ایمان نراوری ده چه وجه ده حسد ده وجه تواتا چه پا خبر ده حسد ده وجه الله وزه بده ده خبر استا مخت کشیر ده خوتا عقل لره پا خبر ده ورا حسد ناریز نیوی چه پکشی که دی نو ده ده اغی خبر اثبات ده حسد اثبات دی او دی چه ده ایمان دعوه که ده اغا ایمان رجی ورکی جده در وقت جنان جی ده سوای الله پاک وإذا هغا وقت قيل چو ويلسي لهم ودا يهودو تا كما خبر آمنو تس ايمان راوري بما پر هغا طول كتابو انزل چا نازل کري جي الله علا پاك نو علا پاك كي واز تورات ندي نازل کري خو علا پاك انجل علا وطالا زبور علا وطالا پر قان دای پر خپل خپل وقت پر انبیان ندي نازل کري نو خو گرد و مني سره چه خدای مني ده خدای گرد خبر مني نو تس ايمان راوري دا ما عبارت تا چا تا سو طالبان ما عبارت تا کتابو تا خصو وز کنو لپز ما پرد دی نو دس وای بی ما آمینو تس ایمان راو بی ما پر اغا طول کتابو انزل چه نازل کری جی الله علا عز و جل ما نا پر اخپلو خپلو رسولان رو بانجی نو دس ندی چه گرد کتابو نی پر او رسول نازل کری جی یا پر اغا طول کتابو چه علا نازل کری جی پر گرد ایمان راو دی اغا دی خبر چه وسی دی کی تا دی خبری تا گور قالو دی پا جواب که ویل نؤمن بما أنزل علينا نؤمن مش إيمان راولو بما پر آغا كتاب أنزل چاغا نازل کرسوه دي پا وايستا دا موسى علينا پر مجباني چه پر مجباني دا موسى علیه السلام پا وايستا راغا دي مجبور خاص پر آغا إيمان راولو داغا خبرت سمانا لکه اصلاح چوه ورو را بس داغا خبل غیم و بس دي داغا خبل غیم و بس دي دا نور نمان یانو ناشه خدا جا خبرت خبل دامانا چه تا حسد لره کستاب متعالق نو تا آغا نمان
خام خواب استا متعلق استا دا پار بنازل سوی بارت دا خدای کلام منی کستا دا پار نوتی نمانی قالو دی پا جواب که وای نؤمنو مج ایمان را رو بیما پر حق کتاب اون زیل چاگه نازل سوی علینا پر مج بانی پا وای استا دا موسا چیز مج سر آرده لیر بس آغا آغا نور نمانو خود دی خبیر سخد دی خبال حسد پا خبر اشکار اسو علاوه چی ما دا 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 حسد دا وجی من کرین گی دا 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 خبر پر دی دلیل دا بس چیز ما سر آرده لیر زاغ منم نو پر تاد سپر دی خواه نورم دا خدای خبری و دام دا خدای خبری دا منی آغا نمانی نو خو حسد اخسته که دایس به خبره پوست بی که تا تورات پا جمعنی چه والا دا علا کلام دی نو انجل ندی دا علا کلام پرقان ندی دا علا کلام کیل گذشته کتابونه ندی دا علا کلام نو پرغول ایمان نراولی یواز زداغ من مخمالوم داره چه واجه ده چه دل تا چستا سر عده نلی ستا گتا نی پکشستانوم نی پکش یاد سوی تا براغ نکه نو دا ستا حسد را اشکارا کی و یک فرون علاوه دی کپر کی به ما پاغ طول کتابو ورا هو چاغه ما سیواجی ته دا کتاب دا پر دیش نازل سوی ورا معنا ما سیوا نو و یک فرون علاوه دی کفر کی په کوم کتاب ما په اراغ کتاب ورا چاغه ما سیواجی هو دا کتاب څخه چې دا د دې د پاره نازل سوی دی چې توراتی دې دا نور څه نو د ټول څه کافر ش دا هغه دلیل د حسد د تکیر کې د آیات دغه ځای پورې چې ګوره دی په خبره کې سړی ښه سوچ ورلکه حسد نه معلومی جنو علاوه ما دغه ویل چې نبی اخر زمان نه مني د حسد وجه نه مني اوس نو د دې د خبرې رد ورکی الله پاک وایي برای دغه د خبره غلطه ده د سیرت او هو الحق او په داس حال کې چې هو دغه کتاب چې د ماورا دی ماورا معنی د تورات چې ما سیوا دی او هو هغه الحق او حق دی نو حق سړی ردی نو شت چې حسد نه اخس یالا یغه نو کوم باکل افاغم حق دا لا کلام دی ګوره دا یو رات پر وکی چې دی خو کوپر کی په ما ورا سره په څنګه حال کې یو په داس حال کې چې هو دا غما ورا کتاب الحق او هغه حق امضي نو حق ته ولې د سجده تبرات سما شوا دا یو رات بل مصدقا لما معهم مصدقا هغه تصدق کوم کی دی لما و هغه کتاب ته معهم چې د دې سره دی وس کدی پریشان ای پر دې خبره چې په قران کې خو دې خبره راځي چې د تورات رد کړي د تورات خبرې ردی ام به د ویلې وای چې نو دا زه څنګه ومنم دا خو پر تورات باندې ردونه کوي علاوه دا کتاب چې دا ورکول سوی دی چې قرآن دی یا انجیل دی دا تصدیق کوونکی دی ما د هغه کتاب معهم چې د دې سره دی چې تورات دی خو دا د هغه تصدیق کوي نه دی هغه لا ورته پکې چې تورات خبرې حق کوي ورباندې چې دا د الله د طرفه څه دی نو اوس دې بیا طبیعت پر چی خاطر دی چې نه مني ورې خپل نفسي په خپل قرآن حق دی ولا نه مني نو ساري من خبره غلطه ده بل هغه قران ستاسو کتاب تصدیق کوي نو چې تصدیق کوي ولی به خبرې نه مني خو هغه حسد دی واجد هغه دی واجد ایمان اصلي نه لري ایمان شو کې نه دریم دلیل پر جهرات باندې شته دی ایمان او دعوه ورته کې چې دی زه مؤمن یم خو پر تورات مؤمن یم علاوه دې صورتوه قل بصورته هو فلم ولي تقتلون تسي وجل وجني انبياء الله نبي عند خدای من قبل فخذها نبي عند خدای ولي وجل شنو مؤمن درس کاکی چې پر نبی چاړه راخته د څه چې وازه مؤمن یم پر موسی علیه السلام ایمان لرم پر تورات لرم بس یو واځ د غز مش بس پر نور نه لرم علاوه دا خبره پر اپیک چې نبی ان چې جو وجل څو نه نبی ان تعالی کړو خدای جن دا ستا خبره در رضی چې مؤمن په ځړي کې ایمان نسته دا د خپل خبره د جیب پر سر قل تور تو اي محمد فلم ولي تقتلون تسي وجل انبياء الله نبي ان خدای من قبل فخات رجيه ان كنتم مؤمنين ان كنتم كثير تسياس مؤمنين مؤمنان نو كواقعي مؤمن دغه کار دی ولي کا اوس دغه ترجمه څه کې دای سیس په خبره سر خلاصوي چې الله تعالی په دغه آیات کې دا اوس موضوع کم کارونه وکړ یو دا کار وکړ سو چې د دې اوغه د حسد دلیل یې پیښ کی د حسد دلیل د کوم ځای راويستي هغه د دې د خبرې څخه قالو نؤمن بما انزل علينا چې پر موږ نازل سوی هغه منه مبالانه موږ ما وراش یا نس منلې ما ورا معنا ما سوا نور کتابونه نه مړ الله څنګه رات پر وکی ولو هو الحق دا یو ردی برر نو هغه ورا خوم حق دا لا د طرفه سجی ته څنګه خله پر کې چې ودا زنه منم دوهم مصدقا لما معهم هغه خو تصدیق کی دا کتاب چې تاسو سره ملګری تاسو سره پروت چې تورات نو هغه کوم د دې زبې چې هغه نه مانی نو په دغه ته ولا کوم مې کې چې تورات منل هغه به دې ام منل چې دا تورات تصدیق کی نو چې ته هغه نه مانی تورات ولا کوم نه دغه دې مې دروغ او عدد کداس په خبره پوسه دا غیدم د دروغه دعوه ده چې کوي شاده تورات تصدیق اغه نه منې تورات منې خو اغه نه منې پس دریم راځه دا غدي چې علاوه ته د سورته چې تاسو نه بیان ونی وجهه په خو خود نه بیان کې ساعتې رسول چې مال په ورځ په ورځ دوه نه بیان شهیدان کړل ان كنتم مؤمنين كواقع مؤمنان اذا غدنا بقتل ايمان ولا كسر جامك ولي دنا بقتل چدي
د ادم علی السلام ته چراونه چې تر نبی علی السلام پورې راځي اخر زمان نبی پورې د یو نبی په جن کې دا نه ده جایز چې څوک راول ارسی نبی قتل کړي نو تا دا کار کوه دا دې په کوم جن ځان ته روابلی چې کوی نو فهمدار دې ایمان رسته نو د دې آیات خلاصه تسته معلومه سوله چې د دوی پر حسد یا دلیل پیش کړي چې دا حسد ګرد او د دوی د ایمان دعوه درواغ ده په درې دلیل یې ورد کړ پسې دا بل آیات یو دنیویم آیات چې دی نو ولقد جاءكم موسى دا آیات کریمه چې بیا دی دلته املا عز وجل د دغه اوس چرت پر وکړي د دغه رت تکمه په ذکر کې معنی تکمله یې کوي داسې کوي ام وایي چې دا ایمان د دې دروغجن دي زه بیا غږ دوه صدر په یاد کړم الله ولقد په تحقیق سر جاء راتکړ کوم وتشت موسی موسی علیه الصلاۃ والسلام بالبینات په ښکارا ښکارا دلایلو ښه دا ستا ایمان به زه در سره ومنم چې ته مؤمن یې دا ستا د خولې دعوه مګر عمل ته جلاس زه اوس ته عمل در په یادوم بیرته تیست موسی علیه السلام داسې ښکاره دلایل راوړه چې په خدای کې انسان ته دغه نظره شک پاتېږي چې دا د الله نبی دی هغه دلایلو څخه څه شي مراد ده بالبینات بینات خو د موسی علیه السلام دلایل خو ډېر دي تفسیر وایي دا درې عمده یې ته ذکر کړه هغه درې عمده مهمې څه شي وه یو عصا لکړه د موسی علیه السلام دغسې لکړه په دنیا کې بل ځای وه چې لګیږي هم دوه سره درلوده بل د بلب کار مو کې بس قوم ترونا ورکېدونه کېز بل پنځه ماښام او د ورځې چې فرعون هغه مارانو کسی ورته جوړ کړي چې دا ورده څه کړل دی او اما سپر لکی چې ګورته ودی چې ورده څه کړل کړي په واسه غړپ کې کړی بیرته لکاړه سو د پلاس کې ونیول کله یې په خبره پیژنو دغه لکاړه دا بل څوک کوایس دا د جادو د ارش در پلار کې ورو انو جادوګرانو چې ارڅه کیلو نه سره جوړ کړي ارڅه بلا چې کړو جګر د چیر په لړ باندې کې هضم کړي او نو چې هضم کړي نو چې دونه ډیر شین لکه دا لوی لوی جوالونو ولکه تعمیرونو دغه نه شین چې دا چیر کړي دا به سونه غټه سوي وای مګر دا بیرته لکاره سول په لاس کې موسی علی السلام ونی خدای یو معجزه ده معجزه ده منه چې بل څوک دا کار نشي کوي چې نبی نه دوهم معجزه ده موسی علی السلام یجب بيضاو یجب یغدای ام دی تشکر کړو یجب یغدای دا مثال سم خپل رسول اس په گریوان چخ کې داسې دی خوات چرو بیا ستې لکه د سپینو زرو ټوټه ځلې دی شدا کار عرب پلاچ بده داسې وکړ دا رقم کړي به سبب یې لاس نو دا کار خو ګل خلک ځنی عاجز او چې نبی نه دا کار کوي دا بل دلیل دریم دلیل چې هغه دریاب ته چې دی رااله چې فرعون په پسې واغې قسم واورېدل چې د هلاکه ګرده موسی علیه السلام چې شنه اوس چې د ده سره په دښمني م واچول هغه ډېره پسلاړې د جې خوا دریاب دي دوفتې څه بیا تاکه چې کوي چې الله ما ورته ته دریاب داسې په لکاړه ووه ته لکاړه پر دسې کړه هغه کوڅې کوڅې نو څه دی اوبه غرونه غرونه ودرېجې دي چې لار جوړ کړه دا کار بل څوک کوي نو دا ښکاره ښکاره بینات الله وایي موسی علیه السلام دغه بینات د لایل درته پیش کړه نو ته خو باید سم مؤمن وای شرک نه کولې ثم تخلتم العجل ثم ورستبعي اتخذتم تسي ونياوة العجل جلجي فخداي سر من بعده ورست ترداغ دا دا لا يلجي موجه دا لما قلبا جلجي تسو جدية كي فرات سرخي دا جاس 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 غورزي نرشد چاچ پسولي كي ايمان اغا شرك كي تد غواي عبادت كي او اغم تلق تيش دس دا لا يلجي لي دلي جي دس دا ليلج سوك ويني بايه چه دا مثال پتور پسولي كي دا شرك شبها لا نغور گرزي دا لأ دا واقعا لا پاك لتا پر را پیش كي دا اكتس متوجه است نو پدا غايات كي دا مقصد چش دي د دوی هغه دعوه چې دا يهودي د ایمان کې چې موږ خو مؤمنان یو پر تورات هیڅ پر د نبی باندې ایمان نه راو چې اخر زمان نبی دی علاوه ته د سره مؤمن یا تورات کې نو منل د موسی دغه سلامي ام وي مګر ته د ګلګي سجدي کوي نو موسی علیه السلام ته ګلګي در شو چې د ګلګي سجدي وکړي چې د الله د پاره در شو خدای شرک بر ملاقات او ترجمه ته به متوجه است ولقد بتحقيق سر جاء راتكري وكم وتشت موسى موسى عليه السلام بالبينات فشكر أشكر دلائل وش دادري دلائل ما درت ذكر كأن الدلائل يدير جد ضد نبوة تفار ثم بعد تخصم تسيون يا العجل الجلجي من بعده ورست تردغه شدش دبينات شكر أكره وأنتم ظالمون فداس حالك تسي زلم كون كياس برزان زلم كيا دقيق قصه خصيص بياده موسى عليه السلام دغن معجزه چې دا لاس په ګریوان چې سپینه ټوټه به کېدل دا لکړه دا جوه دا په لقل بحر ته دریاب ورته وچول شي دا درې سره معجزې د تورات تر نزول د مخه وي کې په خبره پوهیږي دا هم دلایل خو هغه دوه دانې چې دا لاس په دلته چې خیاله کړه دا د فرعون سره چې مقابله وه چې فرعون د نبوت نه مني دا دا دوه معجزې پیش کړې دا بل معجزه چې دریاب ورته کوڅې کوڅې شو دا هغه وخت پیش کړې چې دا قوم یې ځنې وتښتاوه هلته هغه ورود په مخ کې رالی تر رود چې ووتله
شتله ورسته خو باره چې بیا فرعونیان ګرد غټ شو دی بیرته باره مصر ته راوګرځېده دلته خو باره ولسونه د قانون ضرورت بیا دی ولاړو کوي تور ته څلوېشت ورځې نو دا درې معجزې خو مخکې وې الله وایي دغه معجزې تاسو لیدلې وې پر هغه سره بیا وروسته درګې د ګیلګي مسله خو وروسته پېښه شوه هغه څنګه پېښه شوه هغه بیا داسې وه دوی چې تر دغه ځای د دارو دي نیل چې پرې وتله دا چې بحر قلزم موږ ورته وایي ده تر دا چې دوی ور ووتله هلته بیا یو قوم یو بت ځان ته جوړ کړی پر دغه راګرځېدله دلته یې الکي ورته کولې دلته دوی ورته ولاړو عبادت یې کوه دوی چې داسې خوند ورلره ورکړي برای داسې موسی علیه السلام ته بل ځای بیا په آیات کې راځي یا موسی اجعل لنا الها کما له اجعل لنا الها داسې غالبا راځي آیات به بیا راځي چې ته زموږ دپاره هم دغسې یو خدای جوړ کړ لکه د دې دپاره موسی علیه السلام داسې ورته ودرګېدي برای ورځ ما د څه شي دپاره را روان کړی یاست نو چې تا به تان ته سجده کولې خو هغه فرعون مجسمه سي و خو هغه ته به دې کولی خو زه چې د شرک خلاص شوم ته بېرته ځغلې براوه دغه رقم معبود راته جوړ کړ لکه د دوی د دوی طبیعت خو خټه شو خو موسی علیه الصلات وسلام ورته وویل برای ورته چې توبه وکړې د دې خبرې دا خبره د کفر ده چې کوي په دغه کافر کېږي ابر بیا چاو چا توبه وکړه د ډیر زاری مرته وکړه زجر یې مرته وکړه داغه توبه یې په ځړي کې سمه توبه نه وزره ته نه ولې بدلې چې موسی علیه السلام کوي تر ته ولاړی سامری چې ګلګي ورته جوړ کړي بچ سوچ دی ورته کولا کله دا د خاص دی الته موسی علیه السلام ته ورته مشته دغه خدای را جوړ کړه کده د دیغه موسی علیه السلام ماج تهجد درته وکړي سرزنی شو کړي چپ دا څه واس په دې خې کاپیر کیر مګر چې دا ولاړی بیرته غلې کې وکړه بیا چې موسی علیه السلام راغی کسیس په یادی هارون علیه السلام سلیم جنجال وکي خو دوی د جکاره څخه منع کړ چې دا مکوي الله پاک یو ته د دې توبه قبول کاله او توبه یې په یو شرط قبول چې خپل به ته بل سرونه سروي هغه کار موسی د ساره تر ماشامه کنه په زرو نه پر پکې کې مړس چې ورسته موسی علیه السلام الله ته زاری کول یا الله باندې سړي رشه وخت بس الله یې توبه قبول کړ هغه ژوند چې پاتو دو غوښ بوند دو په ځړ کې بیا هغه د ګل کې محبت وو هغه ورسته ادي بشراش خو په ظاهر امر او دي بس بالا ينكو اخذ زي ده تركيب ده غير كم يبقى بزي بسرعه ده بل ايات ترازو واذ اخذنا ميثاقكم ده درنيويم ايات ده واذ اخذنا ميثاقكم ده عين تكمد بعد ده غير دي مذكور شده دي دعوه وردي شده زي مؤمنين الا وينه ده بلا واقع عور بيشك واذ هذا وقت الفياتك اخذنا شمج واخست ميثاقكم اكلك وعد استاشخ ورفعنا مج راپورته کی پوخه کوم سربیره پرتش اطور کویتور مر راپورته کی د کویتور د غټ غرچو دی خدای د تورات احکام نه منل الله عز وجل بر د غټ راپورته کی جبرئیل د اس پر ودر او د اس پر راپورته کی چې سجده وکي او دا قول وکي چې مج به تورات ګرد عمل کوم نه به دی سجده خو ګرد پر سجده پر وتل سجده مال درخشان پر دچې کی سجده کو په دا وستر گدې سو تکتل برل منو یم منو دا منل دا سجده هم دغه رقم د منولو دا هم دغه سوچ په خلای نه اړ ولی فزر کې دغه چې ما دغه رسیس سي ولای کې ومنه دا څو کولای شي دا ګران ګران احکام هغه خبره بس په دغه آیات کې راځي دی په خلو ویل چې معنا زه منم فزر کې دغه و چې نه منم هغه د زړه خبرې مې الله پاکي و اذ هاغه واخدر فیات کی اخذنا چې موږ واغسته میثاقکم کلاک وعد استاس ایهود ورفعنا مر راپورته کی فوقکم سربیر رپورتاس التور کویتور او سمو درته ویل چې خذو بیا نسیمه هغه احکام اتینا چې موږ را تکړ دي کوم متشته چې ما کوم احکام تست په تورات کې راوړي دا ونه سي بقوه چې په قوت په ټینګواله لکه موږ چې په قران سي مونږ ویلو ولا قران مې لکوي الهم دا غزورت ولا چې دا احکام چې په تورات کې راغلي دا مونږ ویلو سي ولا ګوي میل میل کوي مې پرېږدي واسمعوا او لا ول لازم خبر واوري زه ستو ته قالوا دي ول سمعنا بس تا خبر موږ واوریدل وعصينا هم مش سر شکر دا وعصينا په جبه نه ویل دی په جبه سمعنا بس وامر د وامر د پر سجده باندې فراته وټی کې له ګولې وامر د بالا بس رته مو چیرې سو الله وای دا خبره چې په جبه کې وعصينا دا غاده زړه خبره ده چې مش سر کې شکو دا زمر د واسه ولا کې چې زما پلار لا ولا کو کې نه خلک چې شي سي ډیر انکار دا زمش پلار لا ولا کو کې دا مش کوي سو الله وای زړه دا غره کم خلو دا غره کم مؤمن دا سي شیخ الله یو رقم وای زړه بل رقم وای ګور نو په آیات کې ته چې ماده ده چې د هغه رد د دوی د ایمان چلا وي ستای ایمان پر دا رقم دی ال تزک لک او عدد رز اخلم کوی تور دی پر سر ولا دی هغه د اصل باندې را فورت دی جبرئیل منالی دی نو په دا وخت کې به تا جوړل زړه به دی وینې څه څه ولا چې الا فاک د افلام یو بخښ مګر ستا زړه دا رقم په خلو دي سمعنا او په زړه عصینا عصینا معنا مش سر کې شک و دا ستا خبره نه منو زړه دی هغه رقم دی کدا ايش خبره تش پویر سمعنا مش واورد خبره په غژو وعصينا او مش سر کشکو دادي د زړه خبره نو دا ودی الا وي واشربوا في قلوبهم العجل
وأشربوا ورچشل كرسويو في قلوبهم فجروا كددي على عجلة جلجي جلجي چشل كير لك نخل نچشل كير دلت مزابرتي وأشربوا في قلوبهم محبة العجلة ورچشل فجروا كددي محبة جلجي جلجي محبة جلجي سنواتي جلجي ما ذا أقصاص كتبسل التوكر شاء قوم شري ولي شاء سجداء التكوالة وذا غايثة تو غای مجسمه جوړ کړو چې موسی ته درخواست ورکړي الته پزری کې دا محبت کې شېست چې موسی علی السلام ته دا خبر وکړ غول په دې سړی کافر کیږي دا مو وایست توبه وکړه هغه توبه چې وکړم کمزورې و چې موسی علی السلام ورسته ولاړ چې دی بیگلګی جوړ کې سامیر ورته عبادت وکاو چې د ځنی منع کړل هغه توبه یې په قتل باندې قبول اسو هغه توبه یې بیا کمزورې و چې خلک پاتس ول دراوجل سو ورسته دوغه پزری کې اگر چې توبه خو و خدا توبه دغه کمزورې و چې دا هغه کوپر چاوار د وردی کلمه د کوپر ویلو اثر در پای ورسره پاتو کې دایس په خبره وسته سپویږي نو علاوه دا د دې پزری کې هغه د ګلګي اثر پاتو وأشربوا وارتشلسوا في قلوبهم فجروك دي العجلة محبة جلجي بكفرهم بسبب ده كفر ده بكفرهم كم خبرة إشارة ده آغا چدي وارا وارا تردني ده فروة تشور مرسة ده آغا سخداي راجوار خو آغا خبرة ده كفر و ده آغا كفر نحوسات كرباتو ده آغا نحوسات ده وجه آغا ده جلجي محبة فجروك ناس ده نو ده غدر خواست سيوكي نو ده غدر خواست كرو دي او که دغه کار د کړو دي چې سړی مؤمن دي علاوه نه دي خبره ولا که د مؤمن او نه دي عمل ولا که د مؤمن دا څنګه ایمان دي ستاره پس یالا پاک فرمای قل تورتو و بی اسما یامرکم ورتانو بی اسبد دی ما هغه شی یامرچ امر کی کوم تس به هی پاغه ش سر ایمان کوم ایمان ستاس نو داستا بد بد کارونه چته کیه الته دی ایمان دعوه کیه کدا اس په خبر زبتی سی مثال پیش کوم بره پوسی لکه یو سره چې دی ایمان ډیر باټول ولاکه په داګر ته کلی کتر ځان مؤمن بن مګر چې اروس خبرې ده یو ورځ پر زنانی ولی دي بل ورځ پر شراب ونیولی دي بل ورځ پر غلا نیولی بل ورځ پر لواتات نیولی نو خلک ورته سوته وای دا استای ایمان وز دغه کارونه ته د شری د زمری زو دا څنګه ایمان دي الله عین فاغره کم ورته وای بیا سبد ما اغه شی یا امر چې امر کی کوم تشت به فاغه سره ایمان کوم ایمان ساس نو دا استای ایمان چې ته د کوم خبر شوون کی دا خو ګرد شرکیات ته خو ډیر بد شیان ته څنګه ایمان دي ستاسو پزړه کی په مزمن تاسو اوسه پیدا نو ایمان سره ته بد کارونه شي نه شي خو الله ورته دا ستا ایمان که واقعي چې ته وزه مؤمن یم ستا ایمان خو ته بد کارونه شي او ایمان خو هغه دی چې سره ته ښه کارونه شي ایمان خو دغه دی د ثمره پر د اعمالو باندې باره معلومیږي کدای سپه خبره وسته سپویږي بیا سبد ما هغه شی یا امر چې امر کی کوم تست به په هغه شی سره شاد دی بج بج خبر دی ایمان کوم سس ایمان ستا ایمان ته تدیر بج خبر درشي ان کنتم مؤمنین کچیر تیس مؤمنان یاس یعنی خونو نیاس دا ایمان ایمان ندی دا درواغ و دعوه دا ایمان سلطا بد بد فعلون نوشی که دا ایس پا دی خبر تیس واس پای دلی اس نو دا غدره سر آیات شمجنون ویل پا دی که دا دی نیو معامله را نغل پینزویشت معامله دا دی دا مج ویلی وی دا غدره آیات شمجنون ویل یو نیوی دو نیوی درو نیوی دا درې سر آیات چې د پرون د خبرې چې الله ولې د حسد د وجه د قران نه مانی د حسد د وجه څخه د نبی نه مانی د دغه د پاره دلیل پېښاوه چې د حسد دلیل ان پېښ کی او هغه د دې ایمان په څو دلایل ورات کی یو دلیل دا پر و برابر توازه واج پر چا ایمان راوړ پر تورات هغه نور که څه هم حق دی نه مانی که څه د تورات تصدیق کی نه مانی او نبی ان دی وجه له دا څنګه مؤمن په څه د بل خبره چې د ګلګس نه شکیږي دا څنګه مؤمن چې د ګلګي عبادت کی کا او موسی علی السلام بینات دلائل درته پیش کړیم جدا نو بس ته ګلګي ته سجده کوي هغه دلیل یې دا څنګه مؤمن دا ته څنګه مؤمن چې کوی تور در باندې راپورته دی چې الله پاک زما خبري ومنه وای او ته او دلیل یې مجي مگر عصب زو کی عسی نه وای چې منه مې نه کوه مې نه او اور دلیل مجي په واج مې دی واور دلیل سجده دې مدار کوم دا څنګه مؤمن د دې ایمان په دغه دلائل ورت اوس نو یو سوال لري دې ته دا به جنانو ده خاص اغه وی قران خو دغه یو څو خبر دی پر لا اړی را اړی پلا اته وک بیا د خلکو د چې وړي پاملی دغه بیا خبر را پورته کی بیا چې د خلکو پاملی یو څو سفاری اخوا ته یا یو څو آیات اخوا ته دغه بیا خبر را پورته کی خو دغه خبره چې د اول د واره ده د گلګي د مسلې ده د الته په څلور پنځه سم آیات کې نه وته رسې پس څلور پنځه سم آیات کې رسې خو الته د خبر او چاله پاکول دی گلګي ته عبادت کاو دا بل خبره چالاوی کویتور ما پر راپورت کی دا په دروش پیتم آیات کی تیرا سیو نو چې الته چیرې سی دی بیا دې د څه لپاره راو ګرځول خدای معلوم دار د خدای کلام نه د خدای نو لاس کم لاندو دی نه اعوذ بالله بابا پر خدای خو مزه کنه ته څنګه دا خدای انسان دی چې خبرې اخلاص دي بر په جوړو خبرې کی بیا و راپورت کی
بیای وګړی بعد چې بیا خبرې خلاصې بیا په زړو کې بیا یوې تورې حمله کړي دا که د خدای کلام خدای به نوې نوې خبرې کولی نوې نوې خبرې به کولی دا خو تکرار دی ګوره هغه د لمبر حواله هم در کوم چې هغه اوله خبره چې ده چې د ګلګي د عبادته په 45 کې تیره سوې ده دا بله چې هلاکو یوټیوب په راپورته کې په 35 کې تیره سوې ده دلته بیا څه ضرورت د دې جواب یا پلا زه تشبیح درته درکوم بره په جواب پوهېږي تشبیه دا ده لکه یو سوری چې ښه تیره پیچکش په پیژني اصلي چې پیچونه په خلاصي کلک ښه کرو پیچکش لري برانه یو ځای یو کلک پیچ دی نه خلاصي دی ته راکه دا پیچکش پیچ په خلاص بل پلا بیا یو ځای دی د مثال په تور لرګی دی سوری غواړي بل شی نه برای ته پیچکش راواخه بیا سوری په ورکي بل پلا بیا یو سیم دی نه پرې کیږي برای ته پیچکش راواخه پر سیم یو لګي په ډبره کلک وي کلاس اسیمون پرې کیږي وس یو څوک ونی ورته دا څنګه پیچکش دی چې ارګړی ستا په لاس کې دا کېده دی بعد دا غس پیچکش دی هلته د څه دپاره د پیچ د خلاصېدو دپاره هم دی په کار هدف یې یو شی بل پلا چې مې لرګی په سری کاوه دلته یې بیا هدف بل شی سو بل پلا چې مې سیم په پرې کاوه هدف یو شی سو نو پیچکش یو دی هدفونه چې جلا شي ګواکي دا جلا جلا کار ورکي یو ځای د پیچکش کار ورکي بل ځای د برمې کار ورکي بل ځای هغه د انګور کار لر ورکي چې سیم په پرې سو دا کیسې د یهودو دا دغه رقم هلته چې الله دغه دوې واقعي په 35 کې ذکر کړلې الله چې په تور د شناعت ذکر کې دا دغه سبت خالد دغه سبت کار ګوره یې پلا د ګلګي عبادت کې دا یوه بجه ده بله بجه دغه ده چې الله په کوم یوټیوب مې پر راپورته کړی دی مګر دې سجده سمه سجده نه کې ټیکې لګولې دي او د احکام ما ومنل پر هغه سر بیرته نه منلې بیرته ځینې ملکر هلته د بدی په حیث پیش کړي دلته چې دا دوې خبرې پیش کړي دلته بجه نه بیانې دلته هغه دوې خبرې چې د ایمان پر دی برای که ته ایمان لرې نو دغه کارونه دي به ولیکل چې هلته کې دا اسم مضمون پوسټ هدف یې جلا شو کنه الته هدف یو شی دی چې د بجې خلکو تشکار کوي دلته هدف دا دی چې د خلکو باندې کې دا زه مؤمن يم زه خو غیم تورات منم موسی منم علاوه کته تورات باندې لای تا واقعي موسی باندې لای تا باندې د ګلګي عبادت کولې نه بجې دا رقم کولې چې د کویتور په زور باندې ته په خوې قراب کې د زړه غنه کې دلته د دې ایمان فرات کې نو هدفونه یو څه کدوا دوه هدف پس دا غق سي الته ذکر سي وي چې د دې شناعات را حساب بل دا غق سي د ته برته د دې د پزور په ځوان کړه څه د فار چاغه د دې ایمان دعوت چده چې بابا دلته ساي ایمان دعوت نه قبلې خو هغه اعمال دي وګور خو دې مخ کې سي وي نو د یو خبرې چې هدف جلاسي لکه دا غ پیچ کش چې درې ځای هدف جلاو پیچ کش پیچ کش د لاس مینا چې ارزای دي کار نه اخته کیدی دلته دا دغه رقم دا د شنو دي چې الله عز وجل نعوذ بالله دا کلام د الله نه د نبی علی سلام د زینه او تلی او د نبی جوړې بوله دی دا غوای چې دا قران د الله کلام نه دی د نبی جوړ دی کوي تکرار ولې پکې کراځي دا خبر خبرم دار د نبی یې رسول دی بیا د تنه کله د الله خو یې رنه لري نو کله الله یې ربا بنه مکرر ولې موږ دا خو لا پر دې باندې دلیل دی چې الله یې رنه لري الله دا غره کم دی وخت علم دی چې دا خبر زموږ د زینه وتلې الله بیرته راوګرځي چې ایمان په دا غورات کبره او ته مؤمن دغه کارونه نه کوي کله یې څه د یو سوال په دغه باندې تشبه دلیا سپدې ځای کینو نو دا یو سوال چې دلته پر یو ځای وسو په دې تکرار کې د قصې د نو باره به ارزای کیږي ارزا کې د قصه مکرره سو بیا دی وای بیا دا وخت چې دلته به هدف بل شي هدفونه چې مختلفه یو خبر مکرره سو کولای شي نو بل دا دې چې دا سوال واری دی چې بابا دا غږ د خبرې چې ته پیښه یې دا خو هغه دی په زورو کلو مخ کې سوي دی او مقابله د دغه يهودو سره روانه ده چې د نبی علی سلام مقابله کوي دا کارونه چې د ګلګي عبادت سوي دی یا کوی تور پر راپورته سوی دی دا خو د دوغه يهود ور نکلا والا کو سلام نکړي دی که څومره خو اخو ته دوغه نه لیدي دی کار هغه کړی دی د پز پز د جیور وای دا هغه واجب ادا ده چې دای د خپل پلار په کار راضی دی فخر پکې ته زما پلار نه پیژنې زه د چا زوی ما زما پلار والا کوی تور پر راپورته کی خدای کی خبره په منلی خدای په فخر پکې نو چې فخر پکې پر راضی دی علاوه پر ما د پلار غد سفر دی خو دغه سبد سړي زوی دغه دی کار دی کدا اسمه مزمن پوس ارمان چې خپل د پلار د کار بیا زاره وای چې زما پلار پر غلطه و نه کید موسی علی السلام مقابله کوله زته به ګارم دغه کار چې مالا بده ته نور په غوره وله دا چې دی په خپل پلار باندې په میدانو کې فخر کې چې زما هغه پلارو ګلګت عبادت ولاک موسی علی السلام دی اچولی کوی تور پر راپورته کې ولاک خبره په منل دریا بیرته کوڅه کوڅه کې ولاک خبره په منل نو چې دی په بدو کارو راځي دی نو راځه په کوپر کوپر دی په کاپر دی دا غر کوم دا د لایل مرده د سره وای کدا یې په مضمون تیس وسپو یدل یاس په خبر نو دا سوال چې ور یدی دام دفع دی واخر دعوانا الحمدلله.